دا لوبا ما چې څنګه وي خدای دې نه کی خدا وګدا لوبا ښکاری دا د امریکای د خوشاله لوبا لپاره دا کم اپریشن خبرې چې روانې دي دې اپریشن ته کم نظر باندې دقت خبره ده چې زمنګ دفاعي ادارې زمنګ دفاع کولو کې ناکام دي بل ورپسې راځي بیا د امریکای نه پیسې لري چې طالب ختموم بل راځي بیا پیسې لري چې طالب جوړوم چې ردی نه مخ کې سونه اپریشن شوی دي داغه سنه تایج راوتی دي داغه کې سونه دهشتګر ته څه نقصان رسېدلې دي او قام ته سونه نقصان رسېدلې دي وضاحت کوي چې اغي د پر ادا یو لوبه ده او په دې لوبه باندې اغي پیسې راغلي پای زما حفاظت به په اپریشن زما سوال ده دی بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو دا حزبان میڈیا دا وخراسا دا عوامی نیشنل پارٹی مرکزی مشر ایمل ولی خان موجود دے باجوڑ تن راغلے دے ایمل ولی خان سے بول خطاس تا ہر کلے باجوڑ تا پرا تک او دا رتو جکم دردنا کپی خشی ہوا باجوڑ کی اول خورا تا پاغا بانی ہوئی بے رد دا وہ چیرا دا حالات کم طرف تروان دی زمانگ دا پختنو دا پاکستان خاص کر شکریہ دا کم ستاسو سہالات چې تاسو برا تار کلی وای د غم فضا دا او پټول پختون قوم دا د غم فضا دا خو بیا د باجوړ په ولس او بیا په خصوصي توګه د ناوګې په پښتنو باندې ډېر لوی اثر دی وخت کې او یو ډېر لوی غم دی داسې حادثه چې وشي هغه اس هم دردناک وي خو چې بیا دا په کم شکل په سوشل میډیا دا داغې کلپنگز رالل او داغې تصویرونه رالل او نه د کتو دي او الله دې په چام داسې حالات نه راولي ډېر لوی د غم مقام دی او بدقسمتۍ نه دا زموږ نصیب دی په دې وطن کې ژوند کوو کم وطن چې سودا کوي زما د سر پدا سے وطن کی جون کو ما خو زس چې زما پلار دا بار بار ویلی دی زمانی که بار بار دا ویلی دی چې اغي د پردا یو لوبه دا او پدې لوبه باندې اغي پیسې راغونډي نو الله دې کی چې زمنګ دا قام پسوتوګا پخپل خو پخپل بد پیشي پخپل غم خوار پخپل خیر خوا باندې پیشي او پد سنجیدګي واحد لار امنگ سره د جمهوریت تا ټوپک تمنګ نشو لاس کوله کوتک تمنګ نشو لاس کوله او د نظریه په تور خپل وجود هم ده د ارسه ته مخامخ ته دا بد پختون قام د پاره ډالو ګرځو خو نور دا قام بم سنجیدګي سره خپل او پردی کې فرق کوي او یو اتفاق به جوړی زکه چې کوم پدا سره رواني نو دا یو نوی گیم شروع شو دا دا یو نوی لوب آغاز دے او دا لوب با زما پا سوچ خودے دے نکی خود زما پا سوچ دا اگدا لوب دا سر وڑا لوب دا دا کم اپریشن خبری چی روانی دی دی اپریشن تاسو پا کم نظر باری دی ما خو اوپن لی دا دی مخالفت کرے دے او دا غیر دا پارا ما سر پا سونو وجه دی چیز دے دا دی خبر مخالفت دا دی اپریشن دے زم مخالفت ہو کم بنیادی طور پا پاکستان کی دا زما په خیال سلګ بګ سکم شپیتم دوکم دریکم شپیتم اپریشن دی دا قام دا حق لري چې ردی نه مخکې سونه اپریشن شوی دی دا هغې څه نتایج راوتی دي دا هغې کې سونه دهشتګر ته څه نقصان رسېدلی دی او قام ته سونه نقصان رسېدلی دی وضاحت پکار دی نمبر دو زه خو یې بدې شم چې مثال زه د اپریشن مخالفت کوم خدا دونه کمقل لے چلک مثال رور میں زر ٹک شو دا اپریشن حمایت او مخالفت بروس تو پری کو دے نن وی جزا اپریشن کو مزر دی خلاف کاروائی کوم آیا دا د دی خبر اقبال جرم نه دی چې دی وخت پورې د دی خلاف کاروائی نه کوله او د د د پاره سہولت کاری کوله دا یو اقبال جرم شو زما په سوچ چې تن نوې جزا اپریشن کوم او زره طالب خلاف کاروای کوم زما آئین کې بار بار دا شزونه راغلی دي او آرټیکل 2 د آئین چې کم رائټ ټو لایف د جون تیرولو حق
په یو ریاست کې هر شهري ته حاصل دي. دا زما هغه حق والے شوی دي. زه په دې ملک کې د جون تیرولو حق نه لرم، نو زما خو بنیادی آئینی طور زما حق والے شوی دي. او بیا آئین زما دا تقاضا کوي، قانون زما دا تقاضا کوي چې ټول کالو سر 24/7 تبا دا دو نمبر کس دا کریمینل او بیا دا دہشتگرد دا خلاف بتا کاروائی کے دا خونہ دا چی تبا درے کالا سہولت کاری کے او بیا بدا پریشن پا نم رازے ہو او بیا لکا مطلب زمانگ دا دے خلکو دا مجیبا کار دے چی تبا یوزے ورزے تیلانو نسا لکے دیلے لانو نکے چی ہوزی خلق دے بھئی تلار شاہ ٹارگیٹ آپریشن ہوکا خپا چپے ہوکا خلق زیت اور سوا کام دے مکھا مکھ کے ویدا خالے کو منگ زیت اور رسول دا سے خو ماں چھتا ڈول دے وقعے ہو باجے دے وقعے ہو آپریشن کوم آپریشن کوم نو دا سے آپریشن خو بدقسمت ہے نا دا چسونا تیرے شوی منگولی دے ہو دا بم منگوی نو دادا دی خلق دے دادا دی خلق او دادا دی نظریہ وا دادا دی نظریہ دا ماں ورتا غرس پسینٹ ہوئے چھ بھئی دا نظریہ ختم ہو لگواڑی دا فکر ختم ہو لگواڑی دا سوچ ختم ہو لگواڑی پا ہر مکتب فکر کے ہر پاٹے کے دا ایکسٹریمیس خلق شتا زمان پا پاکستان پا پارلیمان کے دا دے سوچ ہو دا فکر خلق شتا زمان پا دفاعی اداروں کے دا دے سوچ ہو دا فکر خلق شتا آیا وسلوال ختم ہو لگا پار آپریشن دے ستا نیکٹا سکئی ستا ایکٹا سکئی ستا گورا آرٹیکل ایٹ دا آئین آرٹیکل ایٹ دے آئین آرٹیکل نائن دے آئین کے آرٹیکل ٹین دے دا دریوانا تشریح تاسو گورے اگا خو پدے ٹیررزم مانے ڈولے کی سکئی بیا ستا نیکٹا پورا یا ڈپارٹمنٹ تا جوڑ کرے دے چی اگا 24 گھنٹے خلق پکے برتی دی بھائی زما حفاظت با پاپریشنی زما سوال دا دے دلتا خو پدے با جوڑ کے تجوند کے زا ننم چے داتے با جوڑ تا راتلم ما خو دا دنیا چیک پوسٹو نو مانے راتیر شو ممند با جوڑ اس آغا نی دی پخوانی اس آغا کینٹو نی دی کینٹونمنٹس دی پدے زیونو کے مثال زد آوے مچے دا دا دی لو بنا خلاص آنے دا اپریشن دا پاکستان منگ قتل دے اگے حل نہ دے ددے حل ماں چگے والے چھ نیشنل ایکشن پلان دے نیشنل ایکشن پلان ہے حل دے دا اگے با منگ تا اللہ پتہ لگی چھ سہولت کار تو تے سزا ملو شی او سہولت کار خکارا ناس دے کچھ ارے سہولت کار تا سزا ملو شوا پویش ہے چھ سنجی کی دیشتا نور امریکین تا پیسے علی چھ طالب ختموں بلور پسے رازی بیاد امریکین پیسے علی چھ طالب ختموں بل رازی بیا پی سی ری چی طالب جوڑوں لہذا منگ تا دا سوچ ختم ہو ایکت خبر آتا چی زمانگ دفاعی ادارے زمانگ دفاع کولو کے ناکام دی زمانگ دا پاکستان آئینساز ادارے زمانگ دفاع کولو کے دے وقت کے ناکام دی پختنو تا خو یو دے وقت کے دیر لوے ضرورت دے اتفاق تے او دا دے شرپسند خلقو خلاف یو اتفاق جوڑول دی اگا کو ہر اڑک دے دی اگا کو پسپینہ جامع کے دے کو اگا پا خاکی کے دے خود دے وقت کے قام تا پکار دے چھے دے لو بے بانے زان پوئی کی او دا لو با ماں چھے سنگ ہوئے خودے دے نکی خودا اگ دا لو بخ کاری دا امریکی دا خوشحالولو دا پارا دا دا نورو خلکو دا خوشحالولو دا پارا دا پدے پیسے برا گونڈی کی دا دے دا پارا با ماحول جوڑے گی دا دے دا پارا ماحول دا چھے انہی جوڑے دے چیز بنی ہو بس تا دے اپریشن ہے کہ او پیسے دنو لہذا پختن تا پکار دے چھے روزی او پس طریقہ دے سیلاب تا ڈب ہوئی چھے دا اوبد اخبل کلونا بارو کرے.